سلامونه ملګرو، امید ده چې تاسو روغ جوړ یاست او ژوند مخه تیریږي. امید ده تر دا د ټول ویډیوګانې کتلی او څه ناڅه مو ته زده کړي. د ویډیو شروع کولو نه مخکې، درس شروع کولو نه مخکې، زما د ټولو ملګرو نه هغه ملګري چې دا ویډیو وګوري ټول نه دا خواهش ده چې دغه زما چینل نقیب شارق دا در سره سبسکرایب کړي او ټولو ملګرو سره دغه چینل او دغه ویډیوګانې شریک کړي تر څو ټول ملګري ته څه ناڅه زده کړي. صحیح ده، نن زمونږ درس کوم دی هغه دی ګرامر درس دی نن، او هغه د ډېر یو ضروري موضوع باندې دی. آرټیکل ډیفینی ورته په فرانسوي کې وایي، په انګلیسي کې ورته وایي ډیفینیټ آرټیکلز. ښه، د دې دوو اول زر ته لږ لغتي معنا کوم چې تاسو د نننۍ درس په بنیاد باندې په موضوع باندې تاسو پوه شئ. آرټیکلز وایي مطلب د دې دوه درې څلور معناګانې دي، لکه یو معنا یې د مقاله، لکه اخبارونو کې تاسو ګورئ په دې کې آرټیکل لیکلی شوی مقاله، او بل دا یو ابجیکټ یو شي ته هم ویل کېږي. صحیح ده، او ډیفینی مطلب یو معلومدار ته وایي، سپیسیفک چې انګلیسي کې ورته وایي مطلب یو شی معلومداري. صحیح ده، نو اوس ګرامري لحاظ سره دې معنی دا ده چې هغه ناون، هغه اسمونه، یعنی هغه لغتونه چې کوم ناونی هغه او هغه سپیسیفای. صحیح ده، معلومداري، نو هغه لپاره موږ دا استعمالو. که زه وایم چې مطلب یو کتاب، ا بوک یا انګلیسي کې موږ یو کتاب، لکه هغه نه معلومه دی چې کوم کتاب، او که زه وایم چې دی بوک یو معلومداره، صحیح، لکه لو لیور مطلب دی بوک یو معلومداره کتاب، نو دا چې کله موږ دغه آرټیکل استعمالو دی معلومیږي چې یو کتاب هغه چې کوم معلومداره دی، سپیسیفاید دی، دقیق دی، ډیفینی دقیق ته هم ولګي. صحیح ده، نو په دې باندې موږ درس ته په انګلیسي کې موږ سره یو ډیفینیټ آرټیکل چې هغه ټی ایچ ای ډی تلپس کیږي، دی بوک، دی بوای مثال، مطلب دا دغه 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 چې کله دی موږ استفاده کوو دی مطلب یو معلومدار، یو دقیق، یو شی چې کوم معلومي سپیسیفیک هغه لپاره استعمالو. بیا فرانسوي کې موږ سره څلور دی آرټیکل، ډیفینی موږ سره څلور دی. صحیح ده، کم کم دی، داز موږ درس دی او کم وخت کې به دینه موږ استفاده کوو. صحیح ده، بل دا ډیر ضروری درس دی، تاسو دغه آرټیکل ګورئ مطلب خلکو نه عام اوري وبخی، نو د دې لپاره ما دا مهمه وګڼله چې په دې باندې ویډیو جوړ کړم. نو راځي چې دغه څلور آرټیکل کم دی دغه وایو او دې باندې ځان پوه کړو. صحیح ده، موږ سره دغه څلور آرټیکل ډیفینی دی چې اول دی لو، دویم دی لا، دریم دی لی، څلورم دی ال اویک اپوستراف، یعنی ال د دغه اپوستراف نشان سره، اپوستراف ورته انګلیسي کې وای، فرانسوي کې ورته اپوستراف وای، دغه نشان سره. دا څلور موږ سره آرټیکل دي. صحیح ده، چې کوم موږ ته دقیق آرټیکل دي چې موږ دقیق اسمونو سره دینه استفاده کولای شو، ناون سره استفاده کولای شو. صحیح ده، لکه راځي نمبر 1 اول چې کوم دی هغه موږ تاسو وای لو. لو چې کوم دی هغه موږ ماسکولن مذکر هغه اسمونه، هغه ناون چې کوم مذکر یا غیر سره موږ استفاده کولای شو. صحیح ده، لو گارسون مثال، لو گارسون، گارسون هلک ته وای. صحیح ده، یا مشخص هلک. لو لیور یو کتاب چې هغه مشخص یغې منې موږ خبره کوو، نو هغې دوباره موږ لو استعمالو، بل ماسکولن ناون سره. صحیح ده، مذکر سره چې کوم مذکر اسمونه ناونز وي هغې سره موږ لو استعمالو. صحیح ده، لو. نو دا دوه مثالونه، لو گارسون، لو لیور. مخکې ځو دویم ته، دویم سره لا. لا فیمینن سره ته موږ استفاده کوو، دا استعمالو، فیمینن چې مؤنثي، هغه اسمونه، هغه ناون چې هغه مؤنثي، نو هغه سره موږ لا استفاده کوو. صحیح، لا تلویزیون، لا شیز، تلویزیون، تلویزیون ټی وی ته وایي، لا شیز چوکۍ ته وایي، شیز چوکۍ ته وایي، لا تلویزیون، لا شیز. صحیح ده، فیمینن چې مذکر مؤنثي وبخې، مؤنثي او مشخص، نو د دې لپاره موږ لا استفاده دي کوو. صحیح ده، دریم به موږ سره لی، لی پلوریل لپاره یا جمع د لپاره ته موږ استفاده کوو. دلته بیا دا مطرح نه ده چې دا مذکر دی یا دا د مؤنثي، بلکې دواړو د لپاره، ولې جمع، نو هغه لپاره موږ ته استفاده کوو. صحیح ده، لکه ما مثال کې لی وچیور، لی میزون، کو ګوري اس لی سره م اس راغله دی، وچیوخ سره مخیره کیس راغله، میزو سره مس راغله، دا جمع. هر کله چې جمعي، کاغه ماسکولنی، کاغه فیمینینی، او دغه جمع چې کوم دغه یو نډیر شینی ګروپی، یو نډیری،
اغه که ماسکولینی او که فامیننی ولې جمع یې غیر لپاره مونږ بیا لې آرټیکل استعمالو صحیح دی نو دا شو دریم څلورم ال د اپوستروف سره چې کوم دی اغه هغه وخت کې مونږ استعمالو چې کله وایل یا په انګلیسي کې ورته واول وای هغه د یو اسم یا د یو ناون په سر کې راشي په فرانسوي کې هم مونږ سره پنځه وایل دي ولې هش هش هم راځي کله چې ال مونږ اپوستروف استعمالو دغه آرټیکل نو هش هم کې حسابوي تاسو لکه ا یعنی ا ای او ای اش دغه پنځه لیټر هر کله چې د یو اسم یا یو ناون په سر کې راشي نو بیا مونږ دغه وخت کې دغه ال دغه آرټیکل او د اپاسټروفی نشان سره دا مونږه استفاده کوو ولې دغه چې کوم وایل راځي هغه بیا نه تلفظ کیږي د دې حواس خاموش کیږي لکه مثال اغبر اغبر ونه توای ولېلته اراغله ا وایل دی صحیح دی یعنی واول دی نو دا به مونږه आवाज بر دې نو به صبر خاموش کیږي دا نه تلفظ کیږي لکه دا به څنګه تلفظ کیږي لاغبر لاغبر مطلب دی ټری انګلیسي کې ورته یعنی ونه یو مشخصه ونه صحیح دی بل مونږ سره دی لکه اوپیتل صحیح دی اوپیتل په فرانسوي کې اچ چې کوم دی هش اش چې کوم دی هغه ا تلفظ کیږي صحیح دی اوپیتل اوپیتل دا او تلفظ کیږي صحیح دی نو کله چې دا اشم د یاش یو مثال ورکړی دا هم چې کله راشي نو دا خاموش کیږي او تاسو بیا ال اپاسترافی نشان ورسره لګوئ نو بیا دا داسې لوپیتل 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 تلفظ کیږي لاغب لوپیتال صحیح ده نو دا وخت کې مونږه دا ال اویک اپاستروف هغه وخت کې مونږه دینه استفاده کوو استعمالو چې کله دغه شپږ لیټر د یو ناون یا اسم په سر کې راشي صحیح ده نو مننه ملګرو دغه څلور آرټیکل دفینیو مونږ سره او دا هغه نمونه هغه اسمونو سره ته مونږه استفاده کوو چې کوم کله مونږه یو شی سپیسیفای معلومی معلومدار بل څه ماسکولن سره څه فیمینن سره او څه جامع لپاره مونږ استعمالو صحیح ده امید ده چې تاسو به دا زده کړئ او دغه ویډیو تاسو بار بار وګورئ دغه زده کړئ دا ډیر ضروری ده چې تاسو صحیح آرټیکل نه استفاده وکړئ مننه ملګرو تر بل ویډیو پورې ښه وخت ابیانتو